नेक्स्ट टॉपिक इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के ट्रेंड इन solubility of sulfates, nitrates and hydroxides of alkaline earth metals. Again څنګه چې مونږه د alkali metals لپاره د properties ویلیو نو هغه په شان ډیر زیات امپورټنت دی او ډیر لاجیک پکې دی. دغه مین وجه دا ده چې که فرض کړه مونږه د hydroxides of second A group elements د solubility د ټرند خبره کوو نو ډاون دی ګروپ هغه انکریز کیږي. که بیا د سلفیټس خبره کوو یا د نایټریټس خبره کوو نو په هغه کې به ډیکریز راځي. نو دغلته سټوډنټس کنفیوز دي چې کله انکریز کیږي او کله ډیکریز کیږي. نو د هغې لپاره یو شارټ ټریک دی، یو سمپل طریقه ده، یو سمپل پروسیجر دی. هغه به ته زه ویم نو ډایرکټ به تاسو د هغې نه MCQs هم کولی شئ او د سالوبیلیټي د ټرینډ به هم پته لګي چې د دې کمپاوند سالوبیلیټي ډاون دی ګروپ انکریز کیږي که ډیکریز کیږي، ډایرکټ به راته پته لګي. او دویم ټاپک به زموږ وي ترمل سټیبیلیټي of alkaline earth metal carbonates and nitrates. मतलब carbonates of alkaline earth metals, nitrates of alkaline earth metals दागे thermal stability trend top to bottom increase कीगी या decrease कीगी. खो बदे टॉपिक की basic यो सो logical खबरें involve दी चाहे बस तासु concept clear कई नो अवलनी खबरा आगे की मंगा polarizability को main topic दे solubility trend of hydroxides, carbonates and nitrates of alkaline earth metals. دا مین ټاپک دی. په دې مین ټاپک کې چې کوم بنیادی خبرې چې هغه بس تاسو کنسپټ کلیر کړئ نو پولرایزینګ پاور او پولرایزیبیلیټي دې باندې مخکې هم ډسکشن شوی دی، خو دوباره ریوایز کوو د ټاپک سره ریلیټډ خبرې دي. نو پولرایزیبیلیټي یا پولرایزینګ پاور دا څه شی دی؟ واټ از پولرایزیبیلیټي؟ دا ټرمینالوجي انوالو ده په دې ټاپک کې. بک کې بدل پاس تاسو ته مخې ته راځي. پولرایزیبیلیټي یا پولرایزینګ پاور. پولرایزینګ پاور، پولرایزینګ پاور دا ټرم به یوز کیږي. واټ از پولرایزیبیلیټي اینڈ واټ از پولرایزینګ پاور؟ د کیپیسټي یا د ایبیلیټي آف ا کیټاین، د ایبیلیټي or capacity of a cation to distort. Distort means disturbed. The electronic cloud is the electronic cloud of anion. د یو کیټاین هغه ایبیلیټي چې هغه د یو اناین الکترونیک کلاود کې ډسټربنس راولي، هغه ډسټرب کی. اناین د کیټاین الکترونیک کلاود نشي ډسټرب کولی. کیټاین سره خو الکترون شته نه. نو ځکه ما ولیکل چې دا جنرالي داسې لیکلی شي چې د ایبیلیټي آف ون آین ټو ډسټرب د الکترونیک کلاود آف انادر آین. خو دا ون آین به څوک کیټاین وایي، دی به د اناین هغه سراونډینګ الکترونیک کلاود چې دی هغه ځان طرف ته اټریکټ کوي، هغه به ډسټرب کوي. نو ځکه ما سپیسیفیک ډیفینیشن ولیکم. نیکسټ داسې هم لیکلی شي آر د کوانټیټیټیو میجر، کوانټیټیټیو مقداری میجر to which the electronic cloud of anion या anion डायरेक्ट लिखी गई is disturbed. So be disturbed कोई डिटेल लिखी by cation. By cation is also called polarizing power या polarizability. दोनों definition टिक दी. دیوانی یو شارٹ एग्जांपल فرض کوم سره دا کیټاین دی، دی باندې پازیټیو چارج دی او دا یو اناین دی او دا د دې الکترونیک کلاود دی. مطلب یا دا هایدروکساید آین دی یا سلفیټ آین دی یا نایټریټ آین دی یا پرکلوریټ آین دی یا کلوراید آین دی. الکترون آلریډي گین کړي، الکترونیک کلاود وسره شته. اوس دا کیټاین د دې A9 this is cation
and this one is A9. دا کیټاین د دې A9 دا الکترونیک کلاود ډسټرب کوي ځان طرف ته اټریکټ کوي نو ډسټربنس دې کریټ کولی شي هغه نشي ځکه چې هغه سره خو الکترون دي د سره خو الکترون نشته نو دا کیټاین د A9 دا الکترونیک کلاود ډسټرب کوي اټریکټ کوي سمپل خبره کو اټریکټ کوي په دې A9 کې الانګیشن راولي دا لینتی کوي د دې دا الکترونیک کلاود کیټاین طرف ته رانږدې کیږي الانګیشن کریټ شي او دا الکترونیک کلاود صحیح حصہ چې د نو هغه شیر شي د کیټاین سره ایکولی شیر شي some part of the electronic cloud is equally shared with cation sharing د وجې نه بانډ جوړیږي کویلنټ نو یو کویلنټ بانډ کریټ شو او کویلنټ کریکټر په دې کې څه شو انکریز شو نو دې ته وایي the ability of cation to disturb the electronic cloud of A9 is known as polarizability دې ته پولرایزیبیلیټي وایي اوس دا پولرایزیبیلیټي به کله سیوا او کله به کمی دا به ډیپینډ کوي په څه باندې په چارج ډینسټي باندې د دې کیټاین چارج ډینسټي څومره ده په دې به ډیپینډ کوي چارج ډینسټي دوه خبرې دي یو د دې کیټاین سایز څومره دی او یو په دې باندې اماونټ اف چارج دا پازیټیو چارج څومره دی لکه مطلب سمپل زه داسې یم سوډیم آین دی او بل طرف ته میګنیشیم آین دی دا اوس دا به ډیپینډ کوي چې د سوډیم آین سایز څومره دی او دا چارج پې څومره دی او د میګنیشیم آین سایز څومره دی او دا چارج پې څومره دی په دواړو باندې به ډیپینډ کوي نو دا به ډیپینډ کوي په چارج ډینسټي که چارج ډینسټي د دې کیټاین سیوا ده نو بیا به دې زیات د الکترونیک کلاود د A9 ډسټرب کوي زیات پورشن به دغه الکترونیک کلاود شیر کیږي کویلنټ کریکټر به انکریز کیږي او د هغې سره به هغه سالوبیلیټي ته خو وروستو راځو هغه به څه کیږي کمیږي به چارج ډینسټي خبره ما وکړه که نه چې په دوو فیکټر باندې ډیپینډ کوي چارج ډینسټي د کیټاین به چارج ډینسټي کله زیاتی او کله به کمی واټ از چارج ډینسټي دا یو اهم خبره ده چارج ډینسټي چارج ډینسټي د څه برابري سایز بای charge by size مطلب دا دی د دې کیټاین باندې چارج څومره دی او د کیټاین سایز څومره دی نو ریلیشن ډایرکټ پته ولګېده که فرض کړه د کیټاین سایز غټ دی نو دا به چارج ډینسټي صحیح کمه وي چې چارج ډینسټي کمه ده نو دی به دا الکترونیک کلاود ایزیلی ډسټارب کولی نشي په دې کې به ایزیلی کویلنټ کریکټر نه کریټ کیږي او کریکټر به صحیح آیونیک وي او آیونیک کمپاوند بیا مور سالوبل ان واټر که فرض کړه د کیټاین چارج سیوای نو د چارج او د چارج ډینسټي کم ریلیشن دی ډایرکټ دی نو اماونټ اف چارج دلته څه دی +2 کلیر ده او دلته +1 دلته چارج ډینسټي یا چارج سیوا دی میګنیچیوډ اف چارج سیوا دی نو بیا به چارج ډینسټي اوورال صحیح دا به سیوای او چې چارج ډینسټي سیوا ده په کیټاین باندې هغه به ایزیلی د A9 هغه الکترونیک کلاود څه کوي ډسټرب کولی شي او په دې کې به ایزیلی کویلنټ کریکټر انډیوس کولی شي یا به پیدا کولی شي نو دا زموږ سره بنیادي خبرې وي اوس چې کله د الکلاین ارث میټل هایدروکساید سلفیټس او نایټریټس سالوبیلیټي مو خبره کوو نو دوه امپورټنټ خبرې به ذهن کې یاد ساتئ دا به ډیپینډ کوي په څه باندې په دوه فیکټرز باندې هغې طرف ته ځو دغه دوه خبرې به یاد ساتئ دا بیکګراوند شو دا اوورال بیکګراوند شو solubility depends upon two factors. Solubility पर दो factors depend करी. यो तो वही latest energy, बल तो वही hydration energy. The most important one. दगा दो खबर याद करी बस आसान खबर है. यो दे latest energy. What is latest energy? Symbolically delta H or latest LATTIC. That's represent की. Latest energy से तो वही. The amount of energy required to convert 1 mole of ionic compound into its gaseous ions. The amount of energy required to
convert 1 mole of an ionic solid into its gaseous ions is known as lattice energy. یو مول آیونک کمپاؤنڈ ہے او هغه یو مول آیونک کمپاؤنڈ ته واپس د کوم ګیشس آین نه چې جوړ لې واپس یې هغې ته کنورټ کې د دې لپاره چې څومره انرژي پکار ده this is known as lattice energy. زه یو اگزامپل لیکم سوډیم کلورایډ سالډ فارم کې دی یو مول سوډیم کلورایډ موږ راوالو 1 مول فارمولا ستاسو سره شته NaCl سوډیم اټامیک ماس 23 کوم ته چې موږ ریلیټیو اټامیک ماس وایو کلورین ایوریج اټامیک ماس 35.5 35.5 جمع 23 58.5 مطلب زمادار چې ستاسو ذهن کې به دا کوېسچن چې یو مول مالګه به زه څنګه رالم داسې لږه شان به رالم که ډېره به رالم یو چمچ به رالم که ډېره به رالم 58.5 ګرام ګرام فارمولا ماس ته مول وایي دا د ګرام 58.5 is the formula mass of NaCl this is called mole دا به راولو هیټ کوو به دا به واپس دا د اپوزیټ آینز نه دا سالټ جوړ دی ګیشیس سوډیم آین او ګیشیس کلورایډ آینز ته به واپس کنورټ شي د دې یو مول آیونیک کمپاؤنډ واپس هغه خپل د کوم نه چې جوړ دی ګیشیس آینز ته کنورژن دپاره چې کومه انرژي پکار ده هغې ته لیټس انرژي وایي ډیلټا ایچ ایل به ولیکم ایل فار لیټس پکار ده نو پلس 789 کیلو جول پر مول د دې یونټ نم پته لګي چې 789 کیلو جول انرژي پکار ده خو پر مول د یو مول سوډیم کلورایډ واپس ګیشیس آینز ته کنورژن دپاره د دې الټم لیکلی شي دا ډیفینیشن تاسو د دې الټه کولی هم شئ الټه به څنګه لیکئ د اماؤنٹ آف انرژي ریلیز د ریکوایرډ په ځای باندې ریلیزډ ولیکئ ریلیزډ سیکنډ ډیفینیشن the amount of energy released during the formation of 1 mole of an ionic solid from 1 mole each मतलब दुआना positive and negative 1 mole each oppositely charged gaseous ions is also known as lattice energy. यो मोल पॉजिटिव आइंस दी यो मोल नेगेटिव आइंस दी دا کمباین کیږي یو مول آیونیک سالډ جوړي د اپوزیټ آین په منځ کې انټراکشنز دي دې دوران کې چې کومه انرژي ریلیز کیږي بانډ فارمیشن آلویز ایکزوترمیکی انرژي به ریلیز کیږي this is also called lattice energy. نو تاسو دا الټه لیکلی شئ داسې هغه سایډ دی خو ولیکئ 1 mole sodium ions in gaseous state मतलब एवोगैड्रो नंबर 6.023 into 10 raised to the power 23 plus 1 mole of chloride ions دا کمباین کیږي 1 mole of ionic solid جوړیږي solid state دې دوران کې انرژي ریلیز کیږي ځکه چې بانډ فارمیشن ایکزوترمیکی ریلیز د پاره نیگیټیو ساين کله چې موږ انرژي اډ کوو اډیشن موږ پازیټیو والو کنه پلس ساين ریلیز نیگیټیو ساين کمې دی دغه ویلي د 789 کیلو جول فار مول د دې مطلب دا دی چې سوډیم کلورایډ یو مول بریکینګ لپاره دومره انرژي پکار ده چې پکار ده اټ مین چې د سوډیم آین او د کلورایډ آین انرژي دومره ټایمز د NaCl نه سیوا ده نو چې کدا واپس کمباین کیږي او بیرته را سټیبل NaCl جوړوي نو دومره انرژي به څه کوي ریلیز کوي دس از لیټس انرژي یو فیکټر دویم سالوبیلیټي ډیپینډ کوي په هایډریشن انرژي باندې اگین د امپورټنٹ ون هایډریشن انرژي واټ از هایډریشن انرژي د دې سره بس تاسو ټاپک مکمل کلیر شي او بیا له هغې نه بعد یو ټریک دی یو اسانه طریقه ده تاسو به ټرینډ په هغې معلوموئ سیکنډ ون دی هایډریشن انرژي
hydration energy. Delta H HYD hydration energy. That term the hydra da para de, water da para de. Salvation energy overall broad level term de. Aw ka faras ka water is a solvent istemal chi, hydra means water, bia hota hydration wai. Generally salvation, any one solvent da para da salvation de. Hydration energy. The amount of energy released खारिज होना when 1 mole of gaseous ions या 1 mole of positive and negative ions are completely surrounded by water molecules. यो मोल पॉजिटिव आइंस दी, यो मोल नेगेटिव आइंस दी, या यो मोल एनाइंस और यो मोल कैटाइंस दी. अब कंप्लीटली द वाटर सराउंड की, वाटर बड़ी सारे इंटरेक्शन दी. पॉजिटिव आयन कैटाइन दे, वाटर के ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव दे, पार्शियल नेगेटिव चार्ज पी का ना, और से इंटरेक्शन क्रिएट कवलिश. एनाइन नेगेटिव आयन था वही, वाटर के हाइड्रोजन पार्शियल पॉजिटिव दे, अगर आगे सारा इंटरेक्शन क्रिएट कवलिश. और द वाटर मॉलिक्यूल्स से कई द कैटाइन और एनाइन से कई सराउंड कई. नो दग प्रोसेस दौरान की अगेन इंटरेक्शन क्रिएट शो, मतलब बॉन्ड है, अगर वीक टाइप ऑफ बॉन्ड है, वो ब्या हम बॉन्ड जोड़ शो, एनर्जी बस की रिलीज की, दिस रिलीज एनर्जी इज नोन एज हाइड्रेशन एनर्जी. उस हाइड्रेशन एनर्जी यो एग्जांपल जो हाइड्रेशन एनर्जी या दस तो वही और द कैटाइंस और एनाइंस सराउंड की संगा, सराउंड की संगा. लेक पर एग्जांपल है कई NaCl द चिकल वाटर था 8C और क्लोराइड आयंस. देखिए हाइड्रेशन संकीगी, सराउंडिंग संकीगी. वाटर मॉलिक्यूल H2O, पोलरिटी था दासी बल वाटर मॉलिक्यूल दम हाइड्रोजन पार्शियल पॉजिटिव है, ऑक्सीजन पार्शियल नेगेटिव है. दासी बल यो अरेंज कई दायो पदा तरीका अरेंज और सोडियम आयन बा एनी वन कैटाइन था स्वागत. माई एग्जांपल द सोडियम वागस्त होता सो बल वागस्त है अल्कलाइन अर्थ मेटल वाले एग्जांपल वाले दासी दे सर्वस्ता सो बेसिक क्वेश्चन हम हल शी. अक्सर स्टूडेंट जेन की दा खबर राजी चिकला कॉमन साल्ट NaCl मंग वाटर था 8 को और दे आयोनाइज शी opposite ions working. Now generally there is attraction between oppositely charged ions. The opposite ions you will attract कई वाली ना, दा वापस दा solid salt जोड़ा ही वाली ना. ज़कने शी combine की दे चलते hydration हो शो गिर शो गिर. दा water molecule दा anion ने तेरे चापीरा और water molecule दा cation ने तेरे चापीरा यो shield जोड़ की यो cover यो screen यो डाल. नो बदेगा का interaction ख़त्म शी. अलबा interaction create की ची दा heat की तरह solution. ची हीट की वाटर थी वापोरेट शी ब्या बस सोडियम आयन क्लोराइड आयन पाती शी ब्या बस सॉलिड सॉल्ट सासरा ऑब्टेन शी. लगो गोरे देखो अल्फाज माली के लिए हाइड्रेशन एनर्जी दा मौजूद थी. द प्रोसेस ड्यूरिंग विच वाटर मॉलिक्यूल्स द वाटर मॉलिक्यूल दी सराउंड गियर की एंड इंटरेक्ट और अट्रैक्टिव फोर्स कायम की विथ सल्यूट आयंस विथ एनाइन एंड कैटाइन. दिस प्रोसेस इज नोन एज हाइड्रेशन. और जो कम एनर्जी रिलीज की गई तो वही हाइड्रेशन एनर्जी होता है. दिस प्रोसेस इज आल्सो कॉल्ड हाइड्रेशन. दाऊ को रही पर देखें दे वाटर मॉलिक्यूल द कैटाइन सराउंड कड़ी दी इंटरेक्शन वो से क्रिएट करी दी और दे दौरान की चिकम एनर्जी रिलीज हुआ. दिस इज नोन एज हाइड्रेशन एनर्जी. उस पर एग्जांपल के कथा सु गो रही दे क्लोराइड आइन सर मा द्रे वाटर मॉलिक्यूल अरेंज करी दे मतलब दाने दे चिद्री दी खुदरी में अरेंज करी दी. सोडियम आइन सर में सो अरेंज करी सलोर उस आया वाक़िदा सलूर दी गदरी दी. दब डिपेंड कई बस मानी सुमरा वाटर मॉलिक्यूल बदा एनाइन सराउंड कई, सुमरा वाटर मॉलिक्यूल बदा कैटाइन सराउंड कई. दब डिपेंड कई पर साइज ऑफ कैटाइन एंड एनाइन बानी कदा एनाइन और कैटाइन साइज वड़ू के दे नुबिया पर डेर वाटर मॉलिक्यूल दा सकई सराउंड कई. दब द्वेम नंबर डिपेंड कई पर दे चार्ज बानी प्लस माइनस चार्ज द चार्ज पर दे डेंसिटी बानी मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज
سبانی میگنیچیوډ اف چارج څومره چې پازیټیو نیگیټیو چارج مقدار سیوا دی هغه عمره به ډیر واټر مالیکول دا څه کوي سراوند کوي با هغه عمره به ډیر انرژي ریلیز کیږي هغه ته هایډریشن انرژي وایي نو دیس پروسس دوران کې چې څومره اماونټ اف انرژي ریلیز شي هغه ته څه وایي هایډریشن انرژي اپوزیټ ټرمز تاسو سره یو طرف ته ته آیونیک کمپاوند هغه ډیزالو کې د هغې لپاره انرژي پکار ده بل طرف ته انرژي ریلیز کیږي اوس به سالوبیلیټي په څه ډیپینډ کوي اسانه خبره ده د ډیفرنس بټوین هایډریشن انرژي اینڈ لیټس انرژي که هایډریشن انرژي ډیره وه ډیره انرژي ریلیز شوه ډیره څه مطلب فرض کا انرژي ریلیز شوه 100 کیلو جول دا ریلیز شوه هایډریشن انرژي شوه ډیلټا ایچ هایډریشن او کم کمپاوند چې مونږ اغستی دی د هغې د بریکینګ دپاره د هغې لیټس انرژي لیټس ډیلټا ایچ لیټس هغه انرژي پکار ده 80 کیلو جول اوس تاسو وایي دا به سالوبل که انسالوبل وایي دا به سالوبل د دومره انرژي ریلیز کوي ډیورینګ هایډریشن پروسس دومره انرژي ریلیز کیږي چې هغه د لیټس انرژي نه سیوا ده نو دا لازمي خبره شوه چې وین هایډریشن انرژي از ګریټر دین لیټس انرژي then the substance will be more soluble او که فرض که دا انرژي کمه ریلیز شوه او دا سیوا ده دا 50 کیلو جول ریلیز شوه او دې ته 80 پکار ده نو په 50 خو دا نه بریک کیږي then the substance will be insoluble then the substance will be less soluble پوهېږئ په خبره باندې که نه نو مین خبره دا شوه چې solubility ډیپینډ کوي په ډیفرنس بټوین hydration energy and lattice energy when hydration energy is greater then lattice energy then the substance is soluble او که hydration energy کمه ده lattice سیوا ده نو بیا به صحیح insoluble چې یو شان ویلیو بیا به ډیپینډ کوو لکه دوه کمپاونډز دي دوه کمپاوند بیا په سایز ډیپینډ کوو لکه دوه کمپاوند دي په ګروپ کې خو یو شان نشي کېدی دا یاد ساتئ ګروپ کې خو سایز چینج کیږي لکه مطلب ستا سره یو کیټاین خو کامن شو فرض که زه کاربونیټ هایدروکساید خبره کوم هایدروکساید بیریلیم هایدروکساید میګنیشیم هایدروکساید مطلب زما دا دی چې په دې کې خو د هایدروکساید آین پر ټولو کې کامن دی او دلته ستا سره د ایلیمنټ سایز د الکلاین ارث میټل سایز سیوا کیږي نو دا خو یو شان نشي کېدی خو د بل کمپاوند کو سره یو شان شي نو بیا به فیصله موږ په دې کوو چې د کم یو لکه هایډریشن انرژي په د سایز باندې بیا میګنیچیوډ اف چارج ډینسټي باندې ډیپینډ کوي چې دا بل چارج ډینسټي کا سیوا ده سایز یې وړو کې دی چارج په سیوا دی چارج ډینسټي سیوا شو نو بیا به ډیر واټر مالیکول هغه سراوند کوي او هایډریشن انرژي به دغه سیوا کیږي بس بهرحال بیا به دیم کمپیریزن کوو چې کم یو په فاسټر ریټ باندې سیوا کیږي لکه ډیفرنس ډیر آسان خبره ده ډیفرنس لکه ډیفرنس د کم یو سیوا دی دوه کمپاوندز دي او د هغې یو ډیلټا ایچ هایډریشن انرژي هغه ده -100 او د بل لپاره دا هایډریشن انرژي -90 بیا لیټس انرژي دلته زه لیکم +90 او د بل لپاره لیټس انرژي لیکم +85 اوس ډیفرنس یې چا سیوا دی अब more solubility difference between lattice energy and hydration energy نو چې کوم ځای کې ډیفرنس سیوا دی نو بیا به الته دا مور سالوبلی هایډریشن انرژي کې خو چینج راغی خو لیټس هم الته بدلیږي کنه چې کمپاوند بدلیږي خو لیټس انرژي به هم بدلیږي نو بیا په ډیفرنس باندې فیصله کوو د دې نه بعد مخکې بیا زو یو آسان ټریک دی کوم چې تاسو زه وایم سالوبیلیټي خبره کوو هایدروکساید دي سلفیټس دي هغه شارټ ټریک دا دی چې څومره سایز ډیفرنس د اناین او کیټاین انکریز کېده سالوبیلیټي به سیوا کیږي څومره سایز نو سایز مطلب دا شي چې سالوبیلیټي دا ډېر امپورټنټ ټریک دی یو سوپر ټریک دی چې دا به تاسو ډېر زیات هیلپ کوي solubility is directly proportional to size difference between anions and cations. دا ډېر امپورټنٹ خبره this is a super trick دا بس تاسو ډېر هیلپ کوي سایز اف اناین اینڈ کیټاین کې فرق څومره دی که دا سایز ګوره ډایرکټ ریلیشن دی when the difference between size of anion and cation increases then the solubility will increases او که فرض کا size difference between anion and cation کم دی solubility به کم وي
نو بیا د هغې نه بعد موږ څه کوو دا A9 چې دا خو مختلف سایز والا دي که نه مختلف سایز والا په دوه کیټګري کې ډیوایډ کوو په دوه کیټګري کې ډیوایډ کوو زه یو ډیوایډ کوم هایدرو اکساید آین دا زموږ سره دي سمال سایزډ A9 څه دي سمال سایزډ A9 او دویمه کیټګري زموږ سره this is category number 1 this is category number 2 دا چې A9 هم شته چې poly atomic A9 دي دا ډای اټامیک دی poly more than 2 atoms پکې هغې کې زه لیکم کاربونیټ آین -2 هغې کې لیکم نایټریټ آین -1 هغې کې لیکم سلفیټ آین -2 پرکلوریټ آین ClO4 -1 دا لارج سایز والا شو لارج سایز والا شو اوس به په سیکنډونو کې تاسو په دې باندې پوه شئ A9 دوه قسمه ارینج کوي مطلب یو سره هایدروکساید آین او اکساید آین سمال سایز A9 دي نو چې کله د A9 سایز وړوکی نو دا الکترونیک کلاود به نیوکلیس ته نږدې که نه په دې کې به ایزیلی دغه کیټاین ډسټورشن نشي راوستی کویلنټ کریکټر به ایزیلی نه کریټ کیږي چې نه کریټ کیږي کویلنټ کریکټر نو کمپاوند به صحیح آیونیک نو سبا مور سالوبل وي که نه آیونیک کمپاوند آر مور سالوبل دین کویلنټ کمپاوندز اوس دې باندې اگزامپل لیکو زمونږ کورس کې چې کومې خبرې دي نو هغه خبرې دا دي چې نایټریټس کاربونیټس او هایدروکساید فرست ون هایدروکسایډز که تاسو ټاپ ټو باټم لیکئ هم ټیک ده که تاسو لیفټ ټو رایټ لیکئ نو هم ټیک ده یو شی دی ټاپ ټو باټم ولیکئ څه مسله نه ده داسې ولیکئ ټاپ ټو باټم د هایدروکساید آین اول دا اگزامپل درته کلیر کوم هایدروکساید آین سمال سایز والا دی دلته لیکم بیریلیم میگنیشیم بره لږ لیکم بیریلیم میگنیشیم کیلشیم strontium and barium. This is a super trick. याद साथी. Beryllium पर top पे down the group size से की सेवा की. पता है पोए गई करना. Charge बस same ही करना. All these elements belong to second A group. All these have 2 electrons in their last shell. All these have the fixed oxidation state of +2. Da ho clear da. +2, +2, +2, +2 and +2. What's the this size? Like stasro poidora para. Small sized. Like large size. More large. Biam large. That's size difference. Da +2, +2, +2. پخپل پیسې لاو کوي سوپر ټریک دی مارته ویلي چې که سایز ډیفرنس سیوا کیږي سالوبیلیټي به سیوا کیږي لږ ګورئ دلته سایز ډیفرنس څه دی کم دی سایز ډیفرنس کم دی چې سایز ډیفرنس کم دی نو ډایرکټ ریلیشن چا سره دی سالوبیلیټي به صحیح کم شو دلته سایز ډیفرنس لږ سیوا شو سالوبیلیټي د هغې نه سیوا شوه دلته سایز ډیفرنس نور سیوا شو سالوبیلیټي نوره سیوا شوه سایز ډیفرنس نور سیوا شو solubility نورا size difference نور سیوا شو مور سالوبل چې کله ستا سره ریکال کوي چې کله ستا سره سایز غټیږي نو د چارج ډینسټي د سایز کم ریلیشن دی انورس چارج بای سایز دی د چارج ډینسټي وای نو چې انورس ریلیشن دی نو دا کیټاین به ایزیلی دا الکترونیک کلاود اف A9 نشو ډسټارټ کولای کوولنٹ کریکټر به نه کریټ کیږي کم کریکټر وای آیونیک and ionic compounds are more soluble in water than those of covalent compound. Simple trick. No pakhpala wasuli kai. Pakhpala bani. Dito gorai. Beryllium hydroxide. Beryllium de +2. Hydroxide de -1. Daba cross 2. Matlab da formula shwa. Bia de magnesium hydroxide. Next one comes calcium. Calcium hydroxide. Next one is strontium hydroxide, OH whole 2, and barium hydroxide, BaOH whole 2. That top to bottom di. Us go rahi size difference dalti kam, solubility sir kam da lag go rahi less soluble. That's kam tartib shada. No solubility of hydroxides of alkaline earth metals increases from top to bottom.
د دې دا ویلیو کم ده او داسې انکریز کیږي. دیس از انکریزینګ آرډر. اوس که ته الټه علي نو الټه خو بیا داسې ده چې بیریم hydro oxide is more soluble than strontium hydroxide. It is more soluble than calcium hydroxide. It is more soluble than magnesium hydroxide. It is more soluble than beryllium hydroxide. نو اوس دا ستاسو سره و increasing solubility strength او دا ستاسو سره decreasing order راغی. داسې چې ځینو دا decreasing شو. دې باندې ډېر MCQs راځي ایټا کې. Increasing order of solubility of alkaline earth metal hydroxides. دغه به ورکړی دا به ورکړی نور به ورکړي. نو بیا به دوه ورکړي چې both A and B. لکه دام ټیک دی او دام ټیک دی. مطلب ریورس دی کنه. صرف ریورس دی. یا به دا سمپل MCQs د سم جوړیږي چې solubility of alkaline earth metal hydroxide dash down the groove increases, decreases, remains constant او یا sometime increases, sometime decreases. increase کیږي کنه. سمپل خبره هغه سایز ډیفرنس. نورم نه پوهیږي دی خو ګوره هایدروکساید آین موږ په کم کې اغسته سمال سایز A9 دی. لګو ګوره سمال او دا کیټاین هم سمال سایز دی. کیټاین سمال سایز والا دی کنه. نو چې سمال او سمال شو سایز ډیفرنس کم شو کنه. بیا وګورئ نورم آسان هایدروکساید آین ستاسو سره سمال سایز والا دی په دې کیټګری کې دی. خو دلته بیریم سایز څه دی لارج. سایز ډیفرنس یې واشه کنه. solubility increase شو. This is the simple trick. Simple trick. زو مخکې دویمې کیټګری ته دا د هایدروکسایډز خبره شوه. دغه پیټرن به فالو کوو په دې نورو کې. دغه پیټرن به فالو کوو په دې نورو کې. خو اوس به تاسو ته پته ولګي چې ریورشن به راځي. خو یریږئ مه ټینشن ضرورت نشته. ستاسو سره ټریک شته اسانه باندې. لارج او سمال ال اس چې چرته راته لارج او سمال مور سالوبل. اس او اس چې کوم ځای کې راته لیس سالوبل. اسانه خبره ده بس. سیکنډ وان دې کې اگین زه دا A9 والا ریپیټیشن کوم. صفا شو هایدروکساید آین اکساید آین سلفیټ آین -2 او نایټریټ آین -1 perchlorate ion ClO4 -1 etc. carbonate ion. These are large size A9 and these are small size. small size والا قصه ختم شوه. د هایدروکساید خبره وا خو په دې کې سمال سایز کې وو. اوس دویمه خبره د سلفیټ ته هډینګ خو تاسو پیژنئ کنه. solubility trend in sulfate, nitrate and hydroxides of alkaline earth metals. اوس د دې نمبر دی سلفیټ او د دې نمبر دی نایټریټ. د دې دوانو اگین لګو ګورئ سلفیټ آین لارج سایز -2 چارج دی. کلیر ده. نو زه دا اډر په دې طریقه باندې لیکم. د دې سره بیریلیم کمباین کوم. بیریلیم +2 سلفیټ -2 کینسل آوټ وشي. بیریلیم سلفیټ میګنیشیم رائټ ته ځم چې تاسو لږ اسانی ښه. نور ډاون دی ګروپ ته دا ګروپ ته رائټ ته ځم چې اسانی ده. داسې لیکم بیریلیم سلفیټ میګنیشیم سلفیټ کیلشیم سلفیټ strontium sulfate and barium sulfate. داسې د دې خبرې خو بار بار ضرورت نشته چې سیکنډ A ګروپ کې بیریلیم میګنیشیم کیلشیم strontium barium radium ریډیو اکټیو دی. سایز ډاون د ګروپ سیوا کیږي. دا خو کلیر خبره ده بار بار ډسکشن شوی دی. او سایز چارج سیم دی. اوس وګورئ دا بیریلیم سمال سایز دی کنه. سمال سایز دی کنه. بورډ اټینډ کوي سوپر ټریک دی. انتهایی اسانه خبره ده. سمال سایز دی کنه. سو لیکم اس سلفیټ کم چارج والا دی. A9 لارج والا دی. سایز ډیفرنس سره سیوا دی. نو څه شو مور سالوبل وګورئ دا شته. رائټ ته ځئ بیریم سایز څه دی غټ دی. سلفیټ هم غټ دی. لارج اینڈ لارج ډیفرنس څه شو کم شو. چې ډیفرنس کم شو سالوبیلیټي څه شوه کم شوه. نو رائټ ته به سالوبیلیټي څه کیږي. رائټ مطلب نو ډاون څه به کیږي کمیږي به ډیکریزز. This is decreasing order. الته څه الته increasing order وو. د decreasing order مطلب دا بیریلیم دا څه decreasing order دی. دا decreasing order الټا دی ښه. مطلب چې ډیکریز کیږي خو ټاپ والا به باټم والا به ډیکریز کیږي کنه. دا یو decreasing order. This is
دا کریکټ کوي دا ډیکریزینګ آرډر شو. سمپل سمال لارج ډیفرنس سیوا چې ډیفرنس سیوا ر مور سالوبل وګورئ الته لارج ډیفرنس کم لیس سالوبل دا غي الټا شکنه اکثر دا وړو ته مسلې وای کله سیوا کیږي کله کمیږي. This is a super trick. Size difference دی size difference سیوا کیږي solubility سیوا کیږي size difference کمیږي solubility کمیږي. خو چې دا دوه خبرې یاد ساتئ دا small size او دغه large size. next مخکې بیا ځو nitrates طرف ته same خبره ده nitrates beryllium magnesium calcium strontium barium. اوس د ټاپ ټو باټم لیکم چې تاسو کنفیوژن ختم شي لیفت او رائټ خو پیریډ کنه خو تاسو اسانه د پاره ما د لیکو کلیر ده. بیریلیوم سره نایټریټ بیریلیوم + 2 نایټریټ -1 دا به کراس شي 2 هول ټوایس magnesium nitrate whole twice calcium nitrate whole 2 strontium nitrate. These are the nitrates of alkaline earth metals. د دې solubility وسکو اول خو نایټریټ کنفرم کوي چې څوک دی لارج سایز والا دی کلیر ده او په دې نور هو تاسو پوهیږئ چې ډاون دی ګروپ د الکلاین ارث میټل سایز غټیږي. د دې سایز څه دی وړو کې سمال لارج ډیفرنس سیوا سایز ډیفرنس بټوین اناین اینڈ کیټاین سیوا دی solubility سیوا ده. د بیریوم سایز غټ دی ګوره لارج نایټریټ هم لارج دی لارج ډیفرنس کم solubility کم اسانه خبره ده. نو solubility په ټاپ سیوا ده ډاون ته وسه کیږي decreases سلفیټ والم دقه قصه ده دوباره لیکم چې لګه آسان شي. بیریلیوم سلفیټ میگنیشیم سلفیټ کیلشیم سلفیټ strontium sulfate and barium sulfate چې د ګروپ هغه ټرند ته لګا آسان شي. بیریلیوم سمال سایز سلفیټ لارج کې دی لارج کې small large difference سیوا solubility زیاده large and large difference کم solubility کم. په ټاپ باندې solubility سیوا ده باټم ته کمیږي کم ترتیب شو decreases. اوس بس تاسو کم ځای کې چې الکانو ته کنفیوژنی او مسلې وته هغه پرابلم به ودلتي سال کیږي. خدای یا ساتي سمال سایز کې څوک دی هایدروکساید آین دی دا څه پاکون چې بیا ته یادي hydroxide ion small size वाला दे. Beryllium hydroxide -1 beryllium + 2 cross कई whole 2. Magnesium hydroxide calcium hydroxide strontium hydroxide and barium hydroxide. change था دلته نایټریټ او سلفیټ او لارج سایز والا وس هایدروکساید آین دی نو چې کم از کم دوه کیټګریز ته یادي بیریلیوم سمال سایز هایدروکساید آین سمال سایز سمال ډیفرنس کم solubility کم بیریوم سایز لارج هایدروکساید سمال ډیفرنس بټوین سایز اف اناین اینڈ کیټاین سیوا solubility زیاته مور soluble په ټاپ لیس soluble باټم ته مور soluble انکریز ولیکم که ډیکریز دا وړو ته ټینشن دی وای کله سیوا کیږي کله کمیږي. نو کله سیوا کیږي کله کمیږي سمپل ټریک دی سایز ډیفرنس باندې ډیپند کوي. ام سی کیوز د راشي دا بیا اکثر الکان ته دا مسله so which of the following the solubility of داسې وای the solubility of alkaline earth metal dash increases down the group. نو ورکړي نایټریټس سلفیټس هایدروکسایډز نو دا دوه خو ډیکریز کیږي څوک پکې انکریز کیږي دا او بیا به نن اف دیز ورکړي all of these به ورکړي دغه ام سی کیوز دی ایټا. نو ډیر سمپل ټریک دی او په دې ټریک باندې تاسو ایزیلی دا فایند آوټ کولای شئ. کلیر ده بل ته اپلای کوي پرکلوریټ ته اپلای کوي دا کوم چې زمونږ اگزامپل دی بل ته اپلای کوي بل یو دا خو تاسو د کورس خبره شو. پرکلوریټ آین په لارج سایز کې دی ClO4 -1 پرکلوریټ آین وسره اگین پرکلوریټ آین داسې -1 دی بیا لري کې خو صرف دې لپاره لیکم چې فارمولا +2 -1 whole twice magnesium دام whole twice calcium چې دینه اخو هم تاسو سره یو دغه راشي دا strontium ClO4 whole twice barium
ClO4 whole twice. خو چې کم از کم ته به دې پوهېږې چې پر کلوریټ آین لارج دی لارج ا کیټیګریز ته یادي لارج دی او دا سمال دی ډیفرنس سیوا دا خو په ټولو کې کامن دی لارج دی ډاون دی ګروپ سایز غټیږي نو دا لارج شو لارج ډیفرنس کم solubility کمه نو د پر کلوریټ salts solubility of alkaline earth metals decreases down the group نور هم په دې باندې اپلای کولی شئ 99% د دې ټریک نه تاسو MCQs او وسره دا ټاپک کلیر کولی شئ